رورا دا وخو پتا مخکم راغلی دی خو په ما په لومړي ځل دا وخ راغې بس د دې یو بیله خوشحالي وي ماشاءالله رورا شبیره دا د نیکو جوړېدو چې خوشحالي وي که نه دا هم ډېره عجیبه وي زه هم په دویم پل جوړېږم خو د مخکې نه زیات خوشحاله یم کمال دی ماشاءالله ماشاءالله خالیزه بچی خو مې ټیک ته که نه چی د الله شکر دی هر څه نارمل دی بس ځان تیارۍ نو راځي راځې کینې چېرته ده هغه ما ولله بوزه که نه رشوت پراکی در بکم یرا دی غلام تا با معافی ملاو شید ملیکی در بارنا پلیز اسی خودی غلام له سزا ورکول پکارو خو تا ما له یو ډېره ښکلي خوشحالي راکړه Thank you. هلا تاسو تاسو دلته څه کوئ جی هغه ټولو دننه خپلې خپلې خبرې کولې نو زه بور شوم او آسم تاسو خو هم بهر یوازې ولاړ یې جی زه خو بس اسی اسی بیسا راځه چې دننه لاړ شو نه نه تاسو هم بور شوی او زه هم بور شوی یم راځه چې چمن کې کینو جی تاسو خو له جینکو په شان ته شرمې دی نه داسې خو څه خبره نشته اکچولی زما دننه یو کار دی زه هغه کولو له ځمه زه داسې کومه علی نه بره غواړم هغه به تاله کمپنی درکړي ٹھیک ده ما ته د علی نه نه ستاسو ضرورت دی څه مطلب سلمان زه تاسو سره واده کول غواړم I love you. که رښتیا ویم نو تا خو زما د زړه خبره وکړه اکچولی زه هم تا سره واده کول غواړم I love you too. تاسو دلته یوازې ولې ولاړی خیر خو دی که نه هغه ټولو دننه خپلې خبرې کولې زه بور شوم نو ځکه بهر راغلم یاره دومره خبره که تاسو بور کېدی نو ما ته به هم ویلي وې یا علینه ته به دې ویلي وې مونږ به دلته کمپنی در کړې وې یار بهر حال اوس تاسو ته دننه هغوی آواز کوي جی ټول خو دننه دي نو بیا دا دلته یوازې ولې ولاړه وه علیزه بچی ډېر شرمنده یمه زستانه او ډېر زیاتې شوې دي تا سره نه بابا جانه لاران چیرې هم د لوڼو په وړاندې د شرمندګۍ اظهار نه کوي د مور و پلار پوره حق وي چې د اولاد نه څه غلطي هم وشي نو چې هغه یې پوه کړي وی رټي
ما هر څه هیر کړل. تاسو هم هیر کړئ. ژوند دی اوسې بچی. یو ورکوټې غوندې خواست دی بابا جان. تاسو زما په نیت کله هم شک مه کوئ. ما کله هم د هغه کور بد نه دی غوښتي. هغه چې څومره د نورو کور دی دومره زما هم دی. د هغې کور عزت یعنی زما عزت. خوشحاله اوسې بچی. که د سخر او د انګور خبرې ختمې شوې نه یو غرض وکم، په چت باندې ټول پچیو باندې ستاسو انتظار کوي. راځه بچی راځه. شبیره رو را علیزه ضرور ستا لور ده. څومره روزې چې ستا خوښه وي دا دې دلته وي، خو نن نه. نن دا خوشحالي موږ په خپل کور کې په ښه طریقه مانځو. ته غواړې سبا راشه او دا راوله. دا هم ستاسو امانت دی چې څنګه ته خوشحاله یې. بیا ځو بچې. جی راځه. سلام جی. السلام علیکم. راځه. خدا خوری دل پامان. نیمی رازه کنه بچه. رشل تو رکیه. زو چر تو رکیم، بلکه رازه دنه کنه میچ لگه دلی ده. او یس لیٹس گو. تمیزیمو که جوابونیم ورکو. مرا ورا کور که نستا بابا ور پسی رازه کولو لنالو. ماشوم پیدا که سو دنیا فتا که نه. هر یو مور ماشوم پیدا که دست نوی کار خونه که. تا دلتا سکه سار لبس کل تا نزی چه نسته تیوی گوری. پوپو پا کمره کنیش تا پا دیو جزه کارتون گورا ما. چپ تا مور گونتی گز جبه دیدا. مور دیسه شوا کچن که پوپو سر لوخی وینزی. ها پا خپل لوخی وینزی و تی دلتا یوازی تیوی کتو لپریخوی. تا داسی میاندو بچی بی سر وی. زخپل کمره کی ادشا؟ پاپا چیزه یوازی کمره کی ادشم نگریگا ما. تا یوازی کمره کی یریگی هم؟ کرتی دیره مکوا. رازه چی کمره تا دی بوزو ما رازه؟ نا پاپا مخکشا مشروع اٹھی. عرفا ناسا که تو؟ آقا بابا جانا سار لبا سکول تزی و ترو سٹی وی تناستا دا. چپ کا علیزا بچی دا تزام سر اخپل کمره کی ادکا. ز بے بوزم دا. ز بچی کاکا برا تا کسیو کی زو لازه تا خپل کمره تا او که دیره غوصه دردی کنه دا سر دی دیوال ترو بغوا. هر وقت پا سر غوصه سوروی. جوڑی دن امرا زخوخیم دا غیسترگی خدا حل وی خوز زخو علیزا سر مینه کن. زما پا جون کی دا علیزا نسیوا دا بلچا زینشتا. خو مور خوم دا لالا خدا غی ارمانون خاوری ریگر. اس چی دا مور ارمانون زن پورا کن نسوک بی پورا کئی. نو ولی نبیاوم نمرا آو کی دیشی داسی علیزا زهیر اکلیشم او دا مور ارمان بم پورشی. او زما سدی اس خو بزار سد کاکا چی او دا مور دا خوشحالی دا پارکون. سلورو را دا پنی مشبدل تا ولی ولاریه. آقا زما بس اسی زلغ اختل سوک مسکوی سا دا سوک لیوانی شوی سا. زبا سوک بسکو ما اولی تم کنه بس تا خبری نه سرمنو باسی چو دمره مسکوین نو رای ولی کنه. علینا زما پریدا
ته ما ته ووایه چې دا وخت په دې شپه ته دلته څه کې اوده شوې نه یې ولې سهار به کالج ته نه ځي نه وایې راته الینا زما وایا ګډ نایټ ګډ نایټ لیونی اوزگارا شوی تو تو اوز بستا لورم بابا جان تا زما شکایتو نکی ازد دا وجه نمی خلا گندلی دا گنی نو خدا زیرا تخکاری چی دی مشر تا با سبق خودل پا کاری مانه غلام جور کرده دی او آغا دی لوفر تیار خوری پا سر خی جولی دی منده دی لالاوی نده دی عبدالاوی تو جایداد دا اغا پنون کرده دی او مان دا انی انی صاحب غواڑی اس پا دا دی وڑی نشڑی جونول پا کاروی نوری رانا پا کدو کی ماتا او نخوڑا پا تالو کی بولا گوتا ورکوم خپل ایسابتی اخلم دل آدلتے زرو کشدی دینا او دا کی دولا تو زیکل آسون اخپی دل مات کما زرو کش اخپلی نور سر او دشا رو کشا جون تیرا لپاس آپ کو تکلیف نہ جڑا راضی جڑا با پخپل قسمت کے ورنداری تا وعده نپس دیو رزم پا سکون تیره نکلا داری فرور خوب اللہ دی ورطا ادایتو کی دا کمری نوی بار روخ کی خام خام رندار ولی تخبل حق دا پارا خبر ولی نکی تا حمد ولی نپیدا کی زان کی گور خبر او صرف ستا سنن امونیم دا که تاسو همدغه شان په خپل حق باندې چوپ پاتې شوی نو مخکې به بیا مونیم د خپل پلار نه خپل حق نشي غوستې خبر نه یم د هغه وړاندې لکه چې زما خبرې بندې شي زما حوصله ختمه شي د دننه لکه چې مړه کېږم زه مړه کېږم ولې نه نه داسې نه ده تاسو به ژوند کوئ رندار ډېر همت سره د مونی دپاره اوس تاسو ته دننه تلو ضرورت نشته اوس چپ چاپ دلته نه پاسئ او د نیمې کمرې ته لاړ شئ او مونی سره په کلار اوته شئ نه هغه به خفه شي نو خفه دې شي سفر به پریوزی یا بیا تاسو دا سوچ کوئ چې ټوله شپه به په دې فرش باندې تېروئ چې دا دروازه به کله کلاوېږي چې هغه خوشحاله شي هغه تاسو د کمرې نه بار روویستئ او په ارام اوده کېدل غواړي نو پرېږدئ چې اوده شي تاسو هم ځئ خپلې لور سره په کلاره سملئ چې هغوی دې پروا نه کوي نو تاسو یې سله کوئ راځئ
تاسو سوائے میاسب تاسو خو بچی پا دیر سخ ماحول کی ساتھ لی دی بیاؤں آخو بارم گرزی کا نا دا بہر ماحول اس بدل شوی دی دا چی دی الٹے دیرالا راوستے شتے بھی تم رو بیکار دا جی کپا ما دی یقین نینو یو گلتے نا تا نا نا چی دا کم ٹارچر نزد تیرہ شم تبم تی دیرے گی اس کا ما جی نئی خوخہ کڑے دا سلمانا سوکتا چرتا اسی گی نام ہے صدا تحلیزہ اندرور نمرہ